دا اللہ پزاد میری قسمی دا دا ٹک ٹاک بے حیائی دا دا پب جی نحوسات دا دا ڈرامو فلمونو نحوسات دا بستاسو زوانی برباد کی کنا دی نحوست زمنگ دا حیادارو زنانو دا سرونو نصادرونا اڑا اکڑل دویا غوی تداسی تنگ تنگ پرتگونا ورواچول اگے دا فحاشیو اوریانی پا دل دل کی ور خاکڑے دا غوی واپسی ناممکن دا چاہتا پا دا بی بی فاطمی دا حیا خبری اوکو من خو پا چگو چگو باندی ستڑی شو بی بی فاطمی دا پرتگ پا کپڑا دوے ما کپڑا تاو کڑی وا چاور تاویل وی داولی وچ زما د پرتوک په کپڑا باندې د غیر نارینا نظرونه لګي دا الله د منشا لارې ندی د دې لارو اخرې منزل د جهنم در کې اسفل دی یاد ساتي وره من خپل الله خپکړې دی کم الله چې په یو ګناه باندې خنزیر جوړولې شو اغا الله ننم تانا خنزیر جوڑو لشی تاسو قرآن ہوئے علم تر کیف فعل ربک بعاد علم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل علم تر کیف فعل ربک بعاد اللہ عذابون راوستی اللہ اجتماعی عذابون راوستی تا تسنوی وجہ صدا دا دا آغا محمد الرسول اللہ رحمت للعالمین اغا دعا گانی دی چی من تے کڑی دی دنیا نا رخصت کے دا دیر پا تکلیفونو دیر پا تکلیفونو دو خبری من تا پری خود لے ظلم مکوی منزم پری دی منگا دوانو خبرو تا اور کے خود دے امام بخاری حدیث بیان ہے المؤمنون کرجل واحد مسلمانان دا سیدی لکا یو بدن وَإِنِ اشْتَقَى عَيْنُهُ اشْتَقَى كُلُّهُ وَإِنِ اشْتَقَى رَأْسُهُ اشْتَقَى كُلُّهُ چپسترگ تکلیفی ٹول بدن ناقل آ رہی او چپسر باندے دردی نو ٹول بدن ناقل آ رہی منتد مسلمانی معیار بیانی گی منتد مسلمانی معیار بیانی گی چی میل مبور کر راغے دیوہ بے مڑکڑا لگ گنتی روٹی بوا او اسی بے میل مسر لاس کتکولو ما شمان بے نہرو دکڑل من خلقو تا تاریخ بیانو دا جہاد میدان دے دا تند حالت دے او یو آواز کئی مالو با خواک بلوئی مالو با دا تند حالت دے دا جہاد میدان دے دا نزح حالت دے پا آغا ٹیم کم دا حقوق العباد دے چی زما دی رور لو بورکا آبلوئی نا دی بل لو بورکا منتظمن تاریخ بیانی ٹول دل وگی پا حالت کے دا تن دی پا حالت کے دی فانی دنیا نا رخصت شوی دی خو منگو تاسو تے منگو تاسو تے اغا دردو نا پری خودی چی نن منگ نا ہیر دی کنا اتدرون من المفلس دا اللہ پیغمبر فرمائی تاستپت دا پورس دا قیامت دا طولنا زیاد غریب انسان اللہ و رسوله اعلم اللہ پوئی گی دا اللہ رسول پوئی گی منتا پتا نشتا منز باور سرائی حج باور سرائی زکاة باور سرائی دسر با حقوق العباد نہیں دسر با حقوق العباد نہیں اے مسلمانانو یاد ساتے زتا اس تا بیان نکم آغا دردون در سرنن شرک والغوارم منتخو پتہ لگی دمرگری وادی دا
تیار دوس وادئی من ټول ملګری ټول ملګری علما راجم کو ورش ورت زاری کو مینت ورت کو چې الله مخ پکوا الله در باندې خوشالي را وسته دا د اغه الله مخالفت پکې مکوا دا زمکا الله ته سوال کئ مال لګ غونت طاقت راکا مال اجازت راکا چې دا خلق لکه قارون ځان تراکا غم الله دې زمکه ل اجازت نو ور کئ دا د مسلمان طریقې کار نه دی تد ایمان معیار نه دی چکل ادوان دی خوشالی راشی دی با الله خپکئ دا انسان دریزل د توجه مرکز جوړیږي کله چې ده پیدا شي د تماشو له خلق راضی او کله چې ده وادی خلق د لیدو له راضی او چې کله دې دی فانی دنیا نه رخصت شي نو بیا ټول خلق د تماشو له راضی ابو نعیم الاصفهانی رحمت الله علیه کتاب لیکل حلیا اغی من نظر نظر الحب الى الدنيا چا دی دنیا ته محبت په نظر وکتل چې بسم دا دنیا دا اخرج الله تعالی من قلبه نورا یقین و الزهد الله بده د دریو سیزونو نه محروم کی دنه به نورانیت ختم شي دنه به د اعمال حسن ختم شي د یقین به کمزور شي دا زندگی رب العالمین یو امانت را کړې ده ولی په پزولیاتو کې تیر کو بعضی مجلسونو کې ناس یو بعضی خبرې واورو زما د الله په ذات قسمی ظلم غمجن شي ظلم خپشی منګه وضاحت نشو کولے دا د ایمان معیار نه دی یو یهودی دی دغه یو ملګری یو مسلمان دی اور ته وی مسلمان شاه مسلمانای کی ډیر خیر دی اغه یهودی ورته وی اسلام دوه قسمه دی یو اسلام ستا والا یو اسلام د حضرت بایزید بوستامی والا اسلام دی ستا اسلام منم کله بایزید بوستامی والا اسلام منم زم شراب سکم تم شراب سکے زم دو کے کوما تم دو کے زم پا گناہ صرفا نکوم تم دو گناہونو پا دل دل کی ڈوبیے یو ٹیم دا سے اخا مسلمان بروانو خلق بویل قرآن روان دے قاری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن نند اعمال حسن دم رکم زور شو پرون اول اور از دا کرکٹ میچی بیلو خلقو جڑل مونگ مدرسی کے ناوستو خلق رال دم رزارو قطار جڑل محتوی مولانا سیب مونگ تا خوشکست ملاو شا ما ورتوی دا اللہ بندگانو دا جڑا ورس خو اغوا چی دے خلقو غازی پیسل جیل توا چاو تا پاگا ٹیم بجڑلی وے چی دوی آفیہ صدیقی پا انگریزانو باندے خر سکڑا عالم کفر لے پلاس کے ورکڑا دا جڑا موقع اغوا چی دوی دا ممتاز قادری دا تنین سر جدا کا دا جڑا مقام اغز ہے کیو چی دا وڑی ماشو میں عزت لٹ شو دا دریو کالو دا سلورو کالو ماشو ما دا پنزو کالو دا شپگو کالو یو وڑو کے ماشم دا غد عزت سر لوہ بے کے دے بیا ٹکڑے ٹکڑے شا ال تیو غرزو دا دا جڑا مقامو کتا کی ایمان وے ستا دا اللہ سر امین وے دن سر دی مین وے تا با دا حبیب بن زید تاریخ قتل وے تا با دا بلال حبشی دردون قتل وے تا با دا صحابو قربانی قتل وے تا با یو گھٹ کے ناس وے تا با جڑلی وے چی یا اللہ زمان پا حال باندے رحم کا
یو بیان نو واپس را روانو ملگری را سرو سنو جوان یو زیکر آجم شوی وزان تے ٹیپ لگولے و گڑے دل ما غخبل و ملگر تو علمائی گاڑے لگود رو ایزلگ ورکوزے گم چی ورکوز شم دا اللہ پا ذات میں دے قسمی دیستر گو کی موخ کے راغ لے ماوی دا اللہ بندگانو دا پا منگ دے گڑا گانو ٹیم دے پس 27 رمضان باندے اسرائیل و فلسطین باندے حملہ کڑی و پا مسجد اقصا باندے دا پا منگ دا گڑا گانو ٹیم نہ دے ننچے منگ کم پریشانے ہو کم معاشی بحران سرمخیو ننچے دا علماء کم حتکو توحین شروع دے اٹھ باند کمر کیوں ڈرتا ہے پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے ہنستی پلکوں کے نیچے غم بھی پلتے ہیں مگر کون دیکھتا ہے اتنی گہرائی میں منگیر خلق پیجنو دوبئی لد میچ قتل للاڑل پنزش پگل کرو پی خرچے اکڑا ولستا پا گاون کی کنڈ نشتا سا داغی دولس بچی دی اگوی باندے نہری تیری کی تب دا اللہ پا دربار کی سبا اللہ تا مخامخ نو ادرے گی سا حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ لیو سڑے را گئے خپل تکلیف ورته نشو بیان ورینو پا کاغذ باندی لیکلیو دا سی یو خو پیشاور سوال گرینو اگا نشرمی کی چی سوال کئی خو پا دی که بیاس خلق دا سی گنا چی تکلیف بیوی خو خپل تکلیف چاہتا بیان ولی نشی اللہ دی یو بلارم خپل بچیتا دا سی ملامتا مرا ولی چی بچے وی بابا جانا مال جامی والا مال پیزار والا او اگا خپل جیب تو گو رہے ہو جیب ور لی اجازت نور گئی سڑی ورد پا کاغذ باندی لکلی ہو چی کاغذی ورلہ ورکا اگا خپل خادم تاویل دے دے ضروریات پورا کا ہر سی ورکڑ سڑے لارو خادم دیر زیاد تعجب کے ہوئی سیبا تاہو کاغذ ہون کتلو ڈارک دیویل چی ورکا ولا حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ ورد دیر اخکولی خبر اکڑا اللہ دیو کی چی دا خبر زمان سمجھتا راشی اگر تاویل وی ما کاغذ اونکتو ما دا اگر چہرہ اوکتلا یو زبان قالی زتاستا لگیم یو حالی حال چی دا دے انسان پا چہرہ باندی سمرا خبگان پروت دے الگا گاونڈی دے اسپتال کے دے بیماری دا ورتا یو میاشی اشواتا تا پتا نشتا زما بمخ دا بیوسائی اخ کلا وچی ندی اختراغ چالا ورشا چی سوک غم نلری تا پا محل دنن ناس تی خوشا لیانی کوی لگ دا محل نرا بہرش جڑاگان وورا زویم سلام دے اغی مورتا چی داغی لور سر دمر ظلم دمر زیادے بیا قتل کڑے شوا او بیا اغب دی حالت کم صبر کئی سلام دے داغی صبر تا داغی حوصلی تا یو مدرسہ کے بیانو دا مدرسی طالبان ماشومان دشپی پتنہائی کی تحجد کئی اللہ تعالیٰ سنو اوچت گڑی جڑا گانے کئی زڑیر زیاد غم جنشم اگا قاری سے درس تناسو ورغلم تی تپوس میو کو میں قاری سے محترم ولی دمرا پریشانے تم دا سے غم جنے پا چہرہ دے خبگان بروتے ما شمانم غم جن دی وجہ صدا قاری سے براہ دوئی یو ہفتہ اشوا مدرسہ کی راشل دو خوراک سکاک سامان ختم شوے دے تاسو کرچی اڑنی سمر دیزل خپائی کنا خپائی کنا آو یو مدرسی مولانا سے پیو جماعت کی آواز لگئی ساواز لگئی
د طالبانو د پاره ضرورت دی, ضرورت دی صادری خور کړي د اعتبار او اعتماد د پاره چې خلک یو منی خپل سندونه مخواره کړي دي, هغه سندونه هم کې خو دي دي زمون زړه کې درد پیدا کیږي. مولانا صاحب ولی دیرش روپی چند اوشوا آب پا دی دیرش روپی باندے آغی مدرسی طالبانو لسس آخلی دا سوچ تاسو کڑے دے زمان زکاة چرتزی, زمان مال چرتزی, زمان عشر چرتزی, زمان صدقی چرتزی, دا مدارس زمان دا دین و اسلام قلاگانی دی, دا خو آغا علماء پیدا کئی, دا خو شیخ عبدالقادر جیلانی پیدا کئی, دا خو دا وقت صلاح الدین ایوبی پیدا کئی, دا خو دا وقت نظام الدین اولیاء پیدا کئی, دا خود وقت امام اعظم ابو حنیفہ پیدا کئی, دا امام مالک پیدا کئی, دا امام احمد ابن حنبل پیدا کئی, دا شاہ انور شاہ کشمیری پیدا کئی, دا اشرف علی تانوی پیدا کئی, دا شمس الحق افغانی پیدا کئی, دا غازی فیصل پیدا کئی, دا دا موجودہ دور ممتاز قادری پیدا کئی, دا دا حیا عفت و پاک دامنی والا انسان پیدا کئی, دا دا قال اللہ و قال رسول وین کے پیدا کئی, دا پا مخدزم کا فقہا پیدا کئی, اولیاء پیدا کئی چستا خوشحالی تا تب بمیمبر باندے ناستوی تا تب قال اللہ و قال رسول بیارے. چا عالم للا سورک دا اللہ پیغمبر فرمائی دا مال اللہ سراک, چا عالم سرمی نوکڑا دا ما سرمی نوکڑا, چا ما سرمی نوکڑا دا اللہ سرمی نوکڑا, او چا اللہ سرمی نوکڑا اللہ بے پخپل ذمہ واری جنت تا داخل کی. دا دا موجودہ دور سوشل میڈیا دا دجال دے, دی زمنگ نوجوان پردیکڑو دا گناہونو پا دلدل کے داسی اور ڈوبکڑو چی داغا راوتل ناممکن دی. صبح کا بولا ہوا اگر شام کو واپس آ جائے تو اسے بولا ہوا نہیں کہتے, اسم وقت واپس سے. اے نوجوانانو سوال در تکوم واپس جائے, دا اللہ پزات میری قسمی, دا دا ٹک ٹاک بے حیائی, دا دا پب جی نحوسات, دا دا ڈرامو فلمونو نحوسات, دا بستاسو زوانی بربادی کی کنا, دی نحوست زمنگ دا حیادارو زنانو دا سرونو نصادرونا اڑا اکڑل, دویا ہوئی تدا سی تنگ تنگ پر تگونا ورواح چول اغے دا فحاشی او اریانی پا دلدل کی ور خاکڑے, دا ہوئی واپسی ناممکن دا. چاہتا پا دا بی بی فاطمی دا حیا خبری اوکو, من خو پا چگو چگو باندی ستڑی شو, بی بی فاطمی دا پر تک پا کپڑا دوے ما کپڑا تاو کڑی وا, چاور تاویل وی داولی ویچی زما دا پر تک پا کپڑا باندے دا غیر نارینا نظرون لگی, دن دا مسلمانانو دا کورنا دا گانو بجانو آواز رازی, دا دا مسلمانانو کور دے, دا دا محمد الرسول اللہ دا غلامانو کور دے, دا دا اہل ایمان کور دے, نن پا دی غیگا کے ولی عبدالقادر جیلانی نہ پیدا کی گی, نن دا غیگ علماء ولی نہ پیدا کی, نن زمن پا وعد کے دا اللہ خبر ولی نہ کی گی. صحابر آغلل دا اللہ پیغمبر پا خدمت کی حاضر
یا رسول اللہ منگ تنسیحتو کا منگ چاسر اکینو چاسر محبتو کو دا اللہ پیغمبر فرمائی من ذکرکم اللہ رؤیتہو وزاد فی علمکم منطقہو داسی چاسر اکینی داسی مجلسو نے اختیار کئی داسی مجلسو نے اختیار کئی چی تاسو تا اللہ پا نظر راشی اللہ پا نظر راشی دا اللہ وحدانیت پا نظر راشی دا اللہ فوقیات افضلیت پا نظر راشی لوئی تاسر خواہی گی لوئی دی شان دے اللہ منتظر دی دا فرمان تمام جہان دے اللہ کس سے مانگے کہاں جائے کس سے کہے تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے سب کا داتا ہے تو سب کو دیتا ہے تو اور دنیا میں حاجت روا کون ہے علامہ ابن تیمیہ مدارج السالکین کی لکلی تو غنی ہے مطلقی اے ذوالجلال من فقیر ہے مطلقم بی قیل و قال تو کریم ہے من گدائے مطلقم تو عزیز ہے من ذلیل ہے مطلقم ذات فاقت منبع جو دو نوال ماز سر تحفا شدہ نقشو سوال چتانے نغوارم نربا چانے اغوارم چتات نجاڑم نربا چات اجاڑم قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ مور مدرسہ کے داخل کا مدرسوں کے جدی استاذانو اخبل طریقے کاروی طالب علم نا امتحان اخلی تدہ دا پڑھائے او دا ذہن معیار معلومی چدے سمر پورے قابل دے نو قطب الدین بختیار کا کی رحمت اللہ لے استاز تمخی دکے ناستا استاز ورتوی بچی اصدی ویلی دی نو ورترا شروع شا الف لام میم طول سپارے واورا ولا سیقول الصفحا طول سپارے واورا ولا تلک الرسل طول سپارے واورا ولا لن تنال البر طول سپارے واورا ولا والمحصنات طول سپارے واورا ولا لا يحب اللہ طول سپارے واورا ولا وإذا سمعوا طول سپارے واورا ولا ولو أننا طول سپارے واورا ولا وقال الملأ طول سپارے واورا ولا واعلموا انما غنمتم طول سپارے واورا ولا يعتذرون طول سپارے واورا ولا وما من دابت طول سپارے واورا ولا ربما وما ابرئ طول سپارا ربما طول سپارا پیو رز باندے پیو وخ باندے خپل استاستا بغیر غلطی سوارلس چود سپارے واورا ولی استاد حیرانو تعجب کیو بچیا دا سوارلس سپارے دی چرت ویلی قطب الدین خپل استاستا وی سبحان اللذی اسرا بعبده پنزل سما پندرہ پارارات شورو کا بچیا دا سوارلس دی کمزی ویلی بیر خیستہ دی ویلی التے یادکا التے یادکا قطب الدین بختیار کاکی خپل استاز توی استاز محترم دا سوار لسپارے میں مور لزدوی مور نمی یادی کڑی دی مور غریبی لد تربیت چلن ورزی چی تربیت سنگو کم دا بچینا عبدالقادر جیلانی سنگ جوڑ کم وورا دا سی جوڑی گی خوا تا سی کور تا لار شی دا خبری با کور کے اغا مور تا اور سوئی اغا خور تا اور سوئی اغا پلار تا اور سوئی اغا غافل مسلمانانو تا اور سوئی چی بچے ٹولش پا پا موبائل کے پیس بک کے پب جی کے تیرہ کی اغا پا غفلت کی دے تا اس تا پتا دا تا اس تا پتا دا عظیم الشان غفلت کی دے ننداغ پلاس کے قرآن نشتا منتا پتا دا ما با قتل وڑو وڑو ما شمان بو سینی پورے بے سپارانی ولی با
بچیا چرته روان یې، بچیا چرته مدرسې ل روان یم، قرآن ویما چې کور ته به را ننوتلو مور ابی به ناسته وه په مسله باندې، منځ به کړی ذکر به کو، مور سکه مور سکه. مولانا صاحب په بیان کې ویل چې څوک یو ځل سبحان الله وی، الله ورلا په جنت کې یو ونه لګی چې عربي اس پنځه سوه کاله منډه وی د هغې ونې سوری به ختم نشي. کله چې موبایل راغی غټ سکرین ولګېد، زمونږ د کور نه قرآن بهر شو، مدرسه کې ناستو ما ماشومانو قرآن شریفونه راوړل، ضعیف شوي وو. وی مولانا صاحب دا جماعت کې کېدا، ما وی کور کې ولې تاسو پکې سبق نه وای؟ ما ته وی چې کور کې مې پلار سکرین ولګولو، نو مور مې راته وویل چې بېدبي ده، دا قرآن شریف جماعت لویسا. اللہ بندگانو دا اغا مر کرے دے زن کا زن کے اغا وفادار مل کرے دے، قبر کے اغا وفادار مل کرے دے، میزان کے اغا وفادار مل کرے دے، پولیس رات کے اغا وفادار مل کرے دے، جنت تبدر سر داخل شی دے بدی تبوس کئی تقوڑیر وفاداری تسو کی آب اور تمسکی شی ویز قرآن عظیم الشان تا دنیا کی ما سر مینہ کڑی وننز تا سر وفا کو. یو نم تاریخ اسلام ذکر کئی، پرید الدین گنج شکر، مورتے دے تربیت طریقہ خود لے دا چی تربیت بسنگا گے، بچی منزو کا موری سبا ملاوی گی، دیر خوک سزبا ملاوی چی منز بیو کو اغیب ورطا پٹا دی مسلی لاندی سا خواگا کے خودل، ما شمان کو خواگو تا خوش آلی گی، بچی اتا تا پتا دا دا خواگا اللہ تعالی درکل او زکی درکل چی تا منزو کو، بچی پا دی طریقہ منز گئی مسلی نلاندی گوری خواگا ملاوی گی، کل یو سکل بل سا. یو ورز مور چرتا تلی وا کور کی نوا، دمانزو ٹیم شو دمامول مطابق پرید الدین خپلا مسلخ ورکڑا پا مانزو دری دا دلتا دے منس گئی، التمور پریشانا یا اللہ سب کی گی سب کی گی، زخو بہاریم اسی نا بچے زما بارکے بدزنشی چی مور میرا سردو کے کولی سب کی گی، یا اللہ مہربان بادشاہی زبا خپل بجیل سجواب ورکوم، اغیر رامنڈی والی چی کور تراغلا پرید الدین منس کڑے دے دیر خوشالا دے، مورتی پختن اکڑا دیر پا تعجب باندے دیر پا یرا باندے، بچیا منز دیو کو آنے خیری دیرے خیستہ کئی دیرے خکولی خکولی خیری کئی، منگر تا سوال کو تا خیری مکوا، ستا خیری قبلی گی خوا، ستا دعام قبلی گی، ستا خیریم قبلی گی، ستا دا قدمون لاندے دا دے بچی دا پارا جنت دے جنت دے، دا دا تربیتو کا پسے منڈکڑے وی ماتے منڈکڑے چراکیر یہ نکڑم دیر استڑشوا، ماتے وی بچیا زخود دیر استڑکڑم خو اللہ دی دا خانہ کا بھی امام کا آغی دعال اللہ وجود ورکا، او رب العالمین اغل عزتنا ورکڑل ان اللہ یرفع بهذا الكتاب، قرآن کی عظمت کو ترازو میں نہ تولو، قرآن تو ہر دور میں انمول رہا ہے، مسلمانوں نہ گھبراؤ خدا کی شان باقی ہے، محمد پہ جو اترا ہے وہی قرآن باقی ہے، قرآن را واخلا استاد ہر مرض دوا دا پکے، ہم دا دنیا ہم دا عقبہ کل رڑا دا پکے، علم منور دے منورا منور شولے سمر بخت ورے چوارس دا پیغمبر شولے وزر دا علم جوڑ کا چی اسمان تو رسے گے، حکمت سراشناش چی لقمان تو رسے گے.
ہی قرآن باقی ہے قرآن را واخلا استاد ہر مرض دوا د پکے ہم دا دنیا ہم دا عقبا کل رڑا د پکے علم منور دے منورا منور شولے سمر بخت ورے چی وارث دا پیغمبر شولے وزر دا علم جوڑ کا چی اسمان تو رسے گے حکمت سراشنا شا چی لقمان تو رسے گے نو دو مور تربیت لازمی دے زدی نوجوانانو تا سوال کوم نند جوہر علی وعدہ دے د تزاری کوم او منت کوم خپلی بی بی سرا د ملاوے دو نمخ کے دوارا کاتا منز لازمی دے پا سجدہ باندے پریوتل لازمی دی رب العالمین تماشی کئی خپلو فرشتو توی راشی اگو رئی زما بندہ پننیش پا باندیم ما یاد ساتی زما پا قدمونو کے سر کے خودے دے خزی و خاون اے فرشتو گواو سی گواو سی ما ددی دوارو مغفرت نصیب کا د تقوا معیار د اوبو په غاړه ناست و او ډیر زیات وږی شوی او نو اوبو کې یو مڼه را روانه وه یو مقصد د پاره بیانوم وی خوړله ذهن کې سوچ راغی چېره دا حلاله وه او که حرامه وه په دې اوبو داسې برابر روان یو د مڼو باغ و یو څانګه را ټیټه شوې وه هغه څانګې نه لاندې را غورځېدلې وه ورغے ہم مالک سره ملاو شو ویسے بہ یو مڑ میو خوڑا خروس تو رات پتہ و لگے دا چلا ما دا بار حلال او کا حرام او وسی رو بخا اگر توی نا زما یو شرط دے ویسا وی تب زما دا دے باغ خزمتو نکے دول سکالا وی بیا بیا رو بخے دا تقوی میں یارو دا یوی منی دا خاطر باغ کی مزدوری شروع کڑا او مزدوری کولا یو ورځ د دې مالک مل مراغه وی ورشي خوګه مړه راوړه چیرای وړه شنوا وی ورشه بل راوړه چیرای وړه تروا وی دول اسکال دیو شو اوس پورې د خوګه مړه ون پی جندلا هغه ورته وی سیوا په دول اسکال کې می د دې باغ مړه سکلم ندا تا ما تا ویلیو چی دا دی حفاظت کوا دا خوراک اجازت دی نو را گڑے دول اسکالا میں خزمتو نو گڑل زما استا خبر ختم شوا سیب اجازت را کچیزم من رو بخا وینا اسم نظر بخم اسمی اوبل شرط دی دا بمانی وی صدی وی زما لور دا غیصر بنکاہ کے خوب سر وقت نشتا او پستر کو باندی نظرم نے لگی او پخبو باندیم شلا دا او غوگون امکار نکی مکمل مفلوج افا حجدا دیور توی بیابا دا من رو بخی دا ایمان میں یار دے او بیابا دا رو بخم نکاو شوا چی کمری تا ورغی وی قتل خست مزیدار بی بی ناست دا کل خز ناست دا غوگون امکار کئی لسون امروغ دی پسر باندې وختم شتا د واپس را منډه کړلې وې دا خو بل سوګ دا د غزما بی بی ندا خپلارې ورته په جړاش وې دا ستا بی بی دا ما ویلی وکنا چې پسر باندې وخت نشتا دا ساری غیر نارینه نه ده قتلې پدی خپو باندې پستی جونو باندې ګډاګانې نه دی کړی پدی ستر کو باندی بد نظری نہ رکھڑے علامہ جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ نے چاہتا پوسو کو ویدہ اللہ پدی نمونو کہ اسم اعظم کم یونم دے اسم اعظم اگر لڑی رکھو لے جواب ورکو ویدہ اللہ اری یونم اسم اعظم دے خوچی خیٹا کے دے حلالی حرام نہیں دا حرام اخبل یو نحوست دے دا گناہون اخبل یو نحوست دے دا چہرے نور ختمی دا ڈرامی و فلمون قتل دا مخ نورانیت ختمی دا اللہ خبگان پیدا کئی کور کے پہ اتفاقی پیدا کئی ختم کئی دا اخبل و کورنونا
دا د ګناهونو پرچار ختم کړي د خپل کورونو نه دا د ګناهونو پرچار زما د الله په ذات قسمی الله به خوشاله شي محمد رسول الله به خوشاله شي الله به هغه جهان خسته کی کم جهان چې نه ختمیدونکي جهان دے گا نا اے مورے جلے حبیب تپدیس ترگو مگورا چچارا لکھلے دے داغ پستر گورتا اگورا اے مورے دا اللہ پزات میں دے قسم وی جلے حبیب را لکھلو والا دمرا خیستا دے چی دوارا جہانے مثل نشی پیش کولے ابل اور اس بلار باندے روانم یو کس ریڈیو لگو لے ریڈو منگویل دا ریڈو سادہ گنتی سیز دے زخیر دے منگ غیرت ختم شوے دے ریڈو کی یو پروگرام دے پروگرام کی یو سڑے دے گپ شپ لگئی چا سارا گپ شپ لگئی تاستا پتا دا خزی ورطا ٹلی پونو نہ کئی جی نہ کئی ورطا ٹلی پونو نہ کئی سوئی ورطا سوئی ورطا ورطا وئی وئی دی کریمور علا مختور کو دی علا مخصبین کو دا حال پا منگ باندے دا ورز لیدل پاتی اوخا دا دا پی حیائے دا فحاشے دا اوریانے پا ماحول کے با سنگ علماء پیدا کوئے زتا اس تا تقریر و بیان نکو ما حقیقت در تا بیانوم سنگ با علماء پیدا کوئے دا دا پلاس کی چدا موبائل لے دے با سنگ سار سورہ یاسین وئی دے با سنگا دا قرآن تلاوت کئی دے با سنگا دا سورہ واقعی تلاوت کئی دے با سنگا اخلاق زدکئی دے با سنگا دا مور حقوق پی جنی ایس پتن لگی ایس پتن لگی زویم بلال غلامو بلال داغا ذہن غلام نو پتاو دو شگو لغڑی دو قربانی دو لتانا بلال تو گو رئی دمینی بیمار دغا سیوی راشیو گو رئی دغا ذہن غلام ندے من تشبہ بی قومن فہو من ہم ننچی دنو جوان ہیر کٹنگ دو اختو کٹنگ تا گورم ون سائیڈ کٹنگ دو پیغمبر امتی نمالومی گی پلاس کی موبائل دے آغا فحاشی گوری دا پیغمبر امتی نمالومی گی اخلاقونا نمالومی گی دا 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 آغی خلقونا متاثر دے کم خلق چپ مخدزم کا ناکام خلق دی برباد خلق زمن پیغمبر محمد الرسول اللہ من دا پارا ڈیری جڑاگانی کھڑی دی نو کوٹی نے رامن نکلی وی دا خوبل سوک دا وی دا ستا بی بی دا دا حیا چوان دی تیر کڑے دے تا چی دا یوی منی دا پارا راغ لی دول اسکال دی خزمتو نا اکڑل نو زبا دی خبر باندی پویشون چی زمان لر حیادار دا دی دا پارا و طیبات لطیبین و طیبون لطیبات زمان لر پاک دا دی دا پارا پاک ہم سفر او دا جون مل گرے پکار دے بیام امدر باندی امتحانو کا دیتے مگورا دیتے مگورا چدا جلے بھی ملنگ دے دا تن جامیم نشتا وی محمد الرسول اللہ رالی گلے ام اغویل قدیس غواڑی خیرات غواڑی سرمایہ دار مالدار سڑے کورتن نوتا وی راوزم وی خبر آورا اول خزان پوئی کا وی سنگ راغلے وی محمد الرسول اللہ ستاد لر سرد نکا کولو دا پارا را لے گلے الار خزی تے ویل چی محمد الرسول اللہ
استاد لور سره د نکاح کولو د پاره جلیبی ملنګ را لګلې ده. مور ورته وی خیال کوا دغه خود تن جامیم نشتا اخو پخپل نبی عمومینو ستا لور بد سره سګوزران کئ الوری د مور او پلار دا جګړه واوري دل نور منډې کړې او چغې کړې اے مورې جلیبی تپدی سترګو مګورا چې چارا لیکلې ده داغ پسترګو ورته وګورا اے مورې د الله په ذات مې قسم وی جلیبی برالی کلو والا دمرا خیستا دے چی دوالا جہان مثل نشی پیش کولے. نکاح دا سوا بید ایمان معیار دا سو خوشحال خوشحال را روان دی. عثمان پیسے ورکڑے مختصر واقعہ میں مقصد نہ دے سکم خلاور اگے جلیبی باولی دمرا خوشحال ہے وعدہ میں تیار دے پیسے حضرت عثمان رکھڑے زمچی دو وعدہ تیار ہے حکم او جلیبی با محمد الرسول اللہ جنگ لتلے دے دے ایمان میں یار دے واپس شو د جهاد سامانی واغست لاړو د الله د دین د خاطر قربان شو. پیغمبر علیہ السلام پختر وکړه اے صحابو مونږ خو جنگ لراغلی وو د جلیبی په واده و چې څه چل بشوی لاسې ونیو یا رسول الله راشئ چې د جلیبی په واده درته وښایو چې بوتلو په خپلو وینو کې خړو پروت دی. دا اللہ پیغمبر محمد الرسول اللہ فرمائی او جلیبی با ستا خود دا سی وعدہ و شوچ دا سی وعدہ و تر قیامت دا چاہونی. پیغمبر علیہ السلام دخپو مبارکو پو پنجو پنجو باندے روان روی وی صحابو تی پختن ہوکڑا ولی دا سی روانی. دا اللہ پیغمبر فرمائی اے صحابو د جلیبی جنازی له دومره ملائک راغلی چې په ځمکه ځای نشته چې زه پی خپه کېدم. ستا په مرګ به تش ستا خپل خپلوان نه جاړي ستا په مرګ به ستا یاران دوستان نه جاړي. زم که الله سره دې تعلق وي د الله د حبیب محمد الرسول الله سره دې مینه ده نسبت مصطفیٰ تو بڑی چیز ہے جس کی نسبت نہیں اس کی بخشش نہیں. جو نبی کی محبت سے منہ پیر لے دو جہانوں میں اس کا گزارا نہیں. رسول خدا کی غلامی میں کیا ہے ذرا تو بھی غلامی میں آ کر تو دیکھ. چاہ اغ غلامی اختیار کڑا چاہ اغسر منو کڑا چاہ اغسر محبت کا فتبعونی یحببکم اللہ دا رب العالمین فیصلی دی وعدی دی اللہ بے پخپل و خواسو مقربینوں کے شمار کی رب العالمین جلیبی تا مقام ورکڑے دے کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. پخپل و کورنوں کے دے محمد الرسول اللہ سنت لازمی دی آغا اصول و طریقی لازمی دی ضروری دی دا اللہ حکمون لازمی دی ضروری دی باقاعدہ پخپل و کورونو کی مجلس جوڑ کئی خپل کشران لوریانی زامن نوسی زان تا مخامخ کین وئی اغوی تا بیان کئی دا حضرت حبیب بن زید بہادری
اغوی تا بیان کئی دا صدیق صداقت دا عمر عدالت خپل زنانو تا دا رابعہ بصری پاک دامنی او حیا بیان کئی دوی تا دا بی بی فاطمی حیا بیان کئی دیر مسئلے دیر پریشانی پدی خبر باندی پیدا شی خزا د خاون نافرمانا د اللہ پیغمبر فرمائی دنیا متا دا او د دنیا بہترین متا بہترین دولت بہترین ملگرے اغیو دیندارا با عملا بی بی دا بی بی دا چی داغے پا زندگی کی دین دے حیا دا اسلام دے قرآن دے بیابا معاشرے تا علماء ملاوشی کمور غریبا ٹول اورز بازار کی گرزی بے حیائی کئی فحاشی کئی دکانداران سرا خبری کئی معمولی معمولی خبر باندے خپل حیا خپل عفت خپل پاک دامنی پامال کئی پدغ غیگا کی با علماء خواص اولیاء نہ پیدا کی گی ستاسو پا وجبا دن مضبوطی گی اسلام تبا قوت ملاوی گی کستاسو پا زندگی کے دن دے منگو جماعت کی ناسیو مدرسہ کی ناسیو یو مشر راشی سپنگی رئی سترگو کی اوخ کے او دا اوخ کو پزائے گا دے سترگو نا دے وینو ساس کی گی دے وینو بیزم دا سی غم جن خونتی ام دے یاری تی تپوسم نشم کا ولے چی کاکا جانا ولی خپے ولی پریشانے اپ خپل خپل تکلیف بیانے وی لور میں دیر اپ تکلیفون را لوی اکڑا دزلو ٹکڑا میں دا اولاد میں دے دیر زیاد پہ خپکے گم زورے گم پہ دردے گم پہ مولانا صاحب دسخر خواہی کور دے او بیا زمان دا پختنو دسخر خواہی او دا کور ماحول لرمے نل کور تراوستلا داسی داسی موڑی داسی داسی تغمیح بھی پرتیوی مولانا صاحب دیر غم جن شو مسو کم ننزب اخبال بیان کے دا آغ مشرق درد شاملو ما دا آغ بڑی ضعیف خواخے درد شاملوم چی انگور دخپل خاون دخپل بچو او دخپل زوانی دخپل عمر آرام و سکون کی دمرا غافل شوا چی خواکی کمرکی بوڑی خواخی ضعیفا بیمارا کمزوری پرتدا او آغی انگور تا پتا نشتا چی دا خواخی دا آغی ضعیف ابی دا دوایانو ٹیم دے دا آغی دا خزمت ٹیم دے نن چی دا پلار دا پردی دکان مخی تا ناستے تاس دا پتا دا دا ولی ناستے دا زکا ناستے چی بچے موبائل کی مصروف دے دل ٹیم نور کئی اگر دا پردی دکان مخی تراس دے دوڑی پہ لگی اگر نن دے احساس کم ترہی شکار شو دیر زامن راشی منتوی مڑا ابا جانا دے قیامت ورز بھئی نفسی نفسی بھئی یوم یفر المرء من اخی و امه و ابیه کانہم جراد منتشر یوم یکون الناس کالفراش المبثوث وتکون الجبال کالعہن المنفوش
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله الشديد. بابا جانا ده قیامت و رز بھئی سخت و رز بھئی نفسی نفسی سوک بده چاپ کار نرازی خمات ده نجات زی معلوم ده زبال تا پت شما شمو خبر دیر عجیبا اکڑا مائی بچی اکم زی کی با پت شے وی بابا جانا زبا ده مور ده قدمونو لان دی پت شم ده اللہ پیغمبر فرمائی الجنت تحت اقدام الامہات. یو بڑی ضعیف زنانا کنڈ دا مخیل راغلا دی رضیات غم جنو اوخ کے پدے مخ باندے روان ہے ابی والے خپے دزمن معاشرہ دا ابی والے خپے پستر کے اوخ کے بے کنا دا غیدی اوخ کو دا غید خبگان دا غید درد و دا غید تکلیف ترجمانی کا والا وی بچے میں دوم رحت تا ورزید ظلمیشو وادم ورلوکا ننی دا خپل خزی پا شیطانت باندے مال پا مخ باندے سپیڑا راکڑا دا اللہ دا پیغمبر نتبوس شو قیامت بکلئی دا اللہ پیغمبر فرمائی اللہ تا پتا دا وہ اس سے نشانی خوخ آیا دا اللہ پیغمبر فرمائی کلچی مور دا اولاد دا اللہ سے زلیل شی انتظار کوئی قیامت برازی دا کانو باران بکی ما شمانو یو بل تبی چگی والی جنگو نبی کول وی مور زما مور زما دسی بیویل کنا مور زما مور زما اس دول زامن دی منگ اکثر فیصلہ کی ناس یو کنا دول سوانا یو بل تبی مور بتا سری خواہ مور بی بی بتا سری بلی بی بی بتا سری لن بی بی غریبہ پریشان دا نن مور غریبا غم جنا دا کم بچی تا ہوئے ہم چی دویانی بھی ختمی شوی دی زمال اتما دویانی روڑا اس ان خز خبر شنو کلچی دا مور جاڑی کن دا اللہ دا رحم پہ سلی نرازی تا دی پلار پر رضا کی دا اللہ رضا دا چی دے غم جن دے کنا درحم پہ سلے نرازی در دنیا در طولونا قیمتی سی زشہ دے خوشحالی تک خوشحالی لٹے دولت کے نشت کنا شداد ناکام تلے اقتدار والا نمرود ناکام تلے چنگیز منگو حلاکو فیرون ناکام تلے دی دنیا نا دی دنیا نا قارون ناکام تلے زویم اجل نے نہ کسرا ہی چوڑا نہ دارا اسی سے سکندر صفاتح بہارا ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت صدھارا پڑا رہ گیا سب یوں ہی ٹاٹ سارا جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے عبرت کی جاہے تماشا نہیں ہے ٹکہ سو حوث کو چوڑ میاں بستے واپس شاہ زدرت سوال کم دا فریڈم پنا مباندے دا زوانی پنا شکے دا دولت پا غرور کے تاسو دمر مخ کے لارے تاسو دمر مخ کے لارے چی آغا سپنگرے پلار آغا بڑے آغا ٹٹملا آغا کمزور اوئی ستا پہ انتظار انتظار باندے قبر للاڑکنا یدہ اللہ بندہ بس کا واپس شاہ ماڈیر خلق لی دلی دی قبرونو تا والاڑ دی جاڑی جا
چې ماته تپوس کړي دې کی ماته تپوس کړي ولې خپې ولې غمجنې نو خپل مور پسې جاړي اوس دې مور ژوندې دا اوس دې مور شته کړه ورشا پدې خپور لیو دوالاس کې دا مور خوشاله کتب خوشاله شي پلار خوشاله کا تب خوشاله شي رب العالمین به خوشاله شي محمد الرسول الله به خوشاله شي تو کهر سوهاوس کو چھوڑ میاں مت دیس بدیس پیرے مارا قزاق اجل کا لوٹے ہے دن رات بجا کر نقارا کیا بدیا بینسا بیل شتر کیا گونی پلا سر بارا کیا گیہوں چاول موٹ مٹر کیا آگ دعا اور انگارا سب ٹاٹ پڑا رہ جائے گا جب لاد چلے گا بنجارا تھا چپل باندھے دکھاور اڑے رہے جوڑ کا دغشان تبا پتا ہم ووڑی خورے آوازو نچے دبل دمرگی اورے دغشان با تدخپل مرگی ہم اورے عجیب رحمانا زرد دکتو دے چی مرگے پا دنیا شتا او تلا خان دے یو زندہ چے دمرد پا قبر تیر شی دمرا بستے نصیحت پا دی دنیا او پا مزار میں دا سی چپو ولی تیرے گے تورے خورے خواز کولے نشی کنا ابھی نہیں تو کبھی نہیں وسم نشوے کنا یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی بیا نسمے گے کنا دب معمولی معمولی خبر ہے چکم منستان پاتی کی گی ددے برپائی بیا نکی گی کنا فی جناتی یتساءلون اخلی جنت تپوس کئی عن المجرمین مجرمانون ما سلککم فی سقر تسول جہنم تروانی دوی فریاد قرآن ذکر کئی دوی بورت جاڑی دوی بورت جاڑی دوی بوئی لم نکو من المسلین منگ بمونز نکولو کم نخوا خلق یو خبر مشہور اکڑا سو کوئی وی ڈی توا چوا سو کوئی ایکسلیٹر پریدا سوک بکی آواز کی دبا سی گپی ودا اللہ بندے گانو ودا اللہ بندے گانو اب لوروز یوزے کے بیانو ما چگے گڑے مہد اللہ پزات میں دے قسمی تا اس تا پتا دا سو پیرے بتا سو ویلی چی ڈی توا چوا سو پیرے بتا سو ویلی دبا سی گپی سو پیرے بتا سو ویلی چی دا لہو لام دا فضلیات تاسو بیان وی تاسو بیان وی تاسو پتا دا تاسو پتا دا دا لہو لعب دیتا وی لہو لعب دیتا وی تاسو کد دی پزے ایک کروڑ زل اویل دیتا وا چوا کہ ایک کروڑ زل تاسو دا زلن اویل چی سبحان اللہ تاسو دا دی پزے دشپیر اوچت شوئی ارتغل ڈراما قتل لازمی ندی تانا دا پختنا نکی گی چی حسن علی کیچونی وو کمیسی کا تانا دا تپوس نکی گی چی پاکستان سون میں چناؤں گٹل تانا دا تپوس نکی گی چی تا دا انڈیا سمرا فلمونو قتل سمرا ڈرامے دیو قتلی ودا اللہ بندی گانو اگا پا ڈراما کی مرشی او دا عشق میار نہو ستا دمرا حد ترسیدلے دوی دل تجاری آغا رزیل پا ڈراما کی مرشوے دے دا اللہ بندی گانو راشی تاست دا اسلام دا خاطرہ دا آغی شہدہ و تاریخ بیان کم چی آغا زمنگ ریل ہیروگان دی پا دین بانے مرشو پا اسلام باندے مرشوی دی کدہ دی پزے ٹول خلق روچت شو دورا کا تمونزیو کو اللہ تے ہو جڑل چی اللہ زمان پا حال رحمو کا نو تاسو نو پختن قوم صد خیال لے زمان اللہ بد رحم فیصلی راولی گیو کنا راو بلی گی کنا پریدے دا خبرے خپل قیمتی وقت
نه د کوره چرته زمه او نه سفر کړم بی سفر مې غوسیږي لار د عمر د سکنډۍ ستن دغه ټک ټک دومره سپک مګڼه د ژوند په ونه دې د تبر ګزارونه کیږي دا دین اسلام د هغې شهداو مطالعه مو کوي خا حبیب بن زید دے د پیغمبر صحابی دے مسیلمہ کذاب دے د نبوت دعوے اکڑا زد اللہ پیغمبر یو صحابی ہو لے گا حبیب بن زید مسیلمہ کذاب تو انت کذاب تو دروغجن اگر تو اتشہد ان محمد رسول اللہ علماء پوئے گی حمزہ دے استفہام بھی وہی تا گوائی ورکے چی محمد دا اللہ رسول لے اور دین عم محمد دا اللہ رسول لے و انی رسول اللہ او ما دا اللہ رسول نمانے اور تو لا اسمعو نورم تس گڑی وڑی وے دخپل پیغمبر خلاو یو خبرم نشم برداشت کرے مسیلمہ کذاب تیش کے راغے روچت شلاسی تکٹ گو بیاورت ہوئی اتشہدو اللہ محمد الرسول اللہ گوائی ورکے چی محمد دے اللہ رسول دے آو گوائی ورکوم چی محمد دے اللہ رسول دے دویم لاسی تکٹ گو بیت اخبہ کٹکڑا اے مسلمانانو آغا نقشہ آغا دردنا لگ ذہن تراولا چی لاس کٹ شو دویم لاس کٹ شو اخبہ کٹ شو پیو اخبہ باندی ولار دے لہو لغان دے لہو لغان دے لہو لغان دے بیا پزمکا باندی پرے وطا دو ولار طاقت ان لرلو آغا ظالم ورمن دکڑے خنجر ورسرو غوخی بہتی غسولی التبی غرزولی ورتبی چغی والی اتشہدو اللہ محمد الرسول اللہ اسم گوائی ورکے چی محمد دا اللہ رسول دے اور دوائی آو زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم نے تیرے کعبے کو جبینوں سے سجایا ہم نے تیرے قرآن کو سینوں سے لگایا ہم نے دشت و دشت ہے سارا بھی نہ چھوڑے ہم نے بحر ظلمات میں بھی دوڑا دیے گوڑے ہم نے پھر بھی ہم سے یہ گلا کہ وفادار نہیں ہم وفادار نہیں تو بھی تو دلدار نہیں مسلمانم غلامی میں کڑے نہ دا ٹیٹس تر کے زندگی میں کڑے نہ دا سر میں تل دننگ غیرت میدان توڑے خو بندت بندگی میں کڑے نہ دا تد شاہ رخ خان نہ متاثر ہے یو نوجوان راغے ما تو مولانا صاحب زدہ شاہ رخ خان نہ ڈیر متاثر ہے مائی بولے وہ فٹنس دا غڈیر برابر دے فٹنس ہاں رکانا فالوان راغے پیغمبر علیہ السلام تے دو کشتی دعوت ور کوئی مالا پا کشتی باندے راشا آخواسی دو ونی نشاد جو ٹیشنگ او ٹیشنگ زب ہوئے گم ایکٹنگ ستا ہوئی ایکٹنگ دروغ ہوتا ہوئی کنا او دوی ورطا جاری وی مڑ شو اے اے دسی اوران گزارے پیو کو ودا اللہ بندی گانو دا سکا ہوئی رکانا پالوان وی چی اوخنا بے سرمین ویستو دے پا پکین آستو سرمن بخل کو رکھ کے سرمن بوش لے دے بچانو چو خوزا بولے پیغمبر علیہ السلام لے دا کشتی دعوت ور کے مسلمان کے گا مخو ایمان در باندے راوڑم خمال پا کشتی راشا چی پا کشتی ور کے نسکو ری دے اسم کی لرغو بگو چگی کڑی وی دا عام انسان زورا نبی دا نبوت والا زور دے دخبل پیغمبر زندگی لگا گورے کلک لگا نا حضرت یعلا بن مرہ یو صحابی دے پیغمبر علیہ السلام دے تبوک دے غزانہ واپس رات لو دے قیلولی پنیت باندی یونی دے ڈڑو والا ستر کی مبارکی پٹی شوالے دے سر تا ولاڑو یو سات پس آغازے کی یونی ولاڑو ونی رامن ڈکڑے دے اللہ دے پیغمبر پخوا کی ادھرے دلا او یو سات ولاڑو بیا واپس لاڑا پخپل زیوان دے ادھرے دلا پیغمبر علیہ السلام رابع دار شو صحابی چگکڑے یا رسول اللہ
التنه ونی را منډه کړې ستا تماشي کولې واپس لاړه پخپل زبان دی ودرې دلا وا عجبا عجیب خبره د الله پیغمبر فرمایي عجیب نه دا ونی الله تسوال کا یا الله د محمد مصطفی چهره انور نزدینا لیدل غوارم رب العالمین ونیلا د ګرځېدو طاقت ورکړو هذه شجره استاذنت ربها فاذن لها رب العالمین د ونی سوال قبول کړی دی. آپ جدھر سے گزرے پتھر بول پڑے, مٹی میں ابو جہل کے کنکر بول پڑے, مجھ پر پہرا کون دے گا لڑائی میں آقا میں صدیق اکبر بول پڑے, بو بکر عمر عثمان و علی اور سارے صحابہ دو زانو جب بیٹھتے ہوں گے مجلس میں سرکار کا عالم کیا ہوگا, سرکار کا عالم کیا ہوگا, کائی ہے قسم خود قرآن اصحاب کے دوڑتے گھوڑوں کی, اصحاب کا جب یہ عالم ہے سرکار کا عالم کیا ہوگا, معراج کی شب جب اللہ نے محبوب کو اپنے بھلوا آیا, سوچو تو صحیح ان دونوں میں گفتار کا عالم کیا ہوگا, جب زلف کا ذکر ہے قرآن میں رخسار کا عالم کیا ہوگا, رخسار کا عالم کیا ہوگا, حب احمد ازل ہی سے سینے میں ہے, میں یہاں ہوں میرا دل مدینے میں ہے, پول تو پول ہے حسن کانٹوں میں ہے, لطف جنت سے بڑھ کر مدینے میں ہے, بے سہارا نہ سمجھے زمانہ ہمیں, ہم غریبوں کا آقا مدینے میں ہے, ایسی خوشبو نہیں ہے کسی پھول میں جیسی خوشبو میرے آقا کے پسینے کی ہے, دا مقام اللہ اور کڑے, دا فوقیت اللہ اور کڑے, تا سودا غز زندگی وګورئ زما دی دا اللہ پزات قسم وی, دا سی محبوب دے دا غپ مینا کے, دا غپ مینا کے ثواب دے اجر دے کامیابی دا خلوص دے پکے دو دوارو جہانونو کامیابی دا, دیر دا افسوس خبر دا اگی دنیا نا متاثر شو کمثل العنکبوت, دا خود جو لگی جالا دا اگی دنیا نا متاثر شو, وما الحیات الدنیا الا متاع الغرور, تجھے پہلے بچپن نے برسوں کے لایا, جوانی نے پھر آ کے مجنو بنایا, بڑھاپے نے پھر آ کے کیا کیا ستایا, اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا, جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے عبرت کی جا ہے, تماشا نہیں ہے عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے, حبیب بن زید دو دردن تابرا نوڑل شا, دی فانی دنیا نہ رخصت شا, چا من ڈکڑے مورتے ور لول وی حبیب بن زید مسیلمہ کذاب ظالم, دا سی بدردنو تکلیفوں باندھ شہید کا مور چغکڑے آسمان تے نظروں اچت کڑل لاسنے اچت کڑل, مور عجیب دعا کئی عجیب دعا کئی عجیب الفاظ دی مفسر وئی, مور دا سی دعا کئی لحاظ الیوم ارزعت ہو ددی ورزد خاطر خو میں خپل بچیل پیو ورکڑی اچی, دا اللہ د دین د خاطره د پیغمبر د ناموس د خاطره بدا سے قربان. نو چکل ډیر زیاد غصہ کو گیم کی مصروف ہو وی زردا وی پاس منز بکے چڈیر زیاد تنگ کو وی یو دو دری زرز شابت پا ما طلاق جو دان قدری او لال پکی پیدا شی نور جہان ورد تور کانو غردے چپ وحدت دا گلاب کے خود مالیار دا اصل سورے پیل پیل دا گلو شپیو سوری بدل دا نبوت گلونا یو لک سلیر زرا یو غنچ شو پتا پا نبوت کی غرا دا غرنگ رنگ گلونا پا بوی دا یو بل پیل رب دا غنچی پا شکل پا محمد بلل, دخبل پیغمبر زندگی اگو رہی
دغه مطالعه کوي د زندګۍ اصول به سمج تراشي د مدرسو ادب او احترام به ذهن تراشي د علماو ادب او احترام به ذهن تراشي دوی لمینه ور کوي د دوی خیال ساتي دا د فتنو دور دی دا د فتنو دور دی ماته یو مولانا صاحب ټلیفون وکړ ډیر زیاتې جړل په دې خبرو کې په جړا شو مې ولې جاړې دومره خپې نو ماته و یو ملګری مې دی اجي صاحب دی او راغې او ډېر زیاتې جړل ما وی ولې جاړې اجي صاحب وی اجي صاحب راته ویل چې زویله مې نوې واده وکړو وی چې واده مې ورله وکړو نو ښځې ډېره زیاته دینداره وه با عمله وه نو ښځې به ورته ویل پاس مونځ وکړه نو دې د موجوده دور ده دجال راوتلی که نه پبجي نو هغې کې به مصروف و دا عالم کفر ستا د حلاکت د پاره داسې یو سیز جوړ کړی دی ستا د لاس نه قرآن واغېستو دا شی تا له په لاس کې درکړو او تې پې دومره مصروفه کړلې چې تا نه مور هېره کړه تا نه پلار هېر کړه نو هغې به ورته ویل مونځ کوه ده به ورته ویل ځه بیا به مونځ کوه بیا ځه وی شپږ میاشتې د واده وشوې او سړی پبجي کې مصروف و نو ښځې ورله نو دی غصه و دا داسې ګیم دی د دماغو دا شریان کټکۍ مکمل او د نوجوانانو کې نه دا نوې ځوان چیدله غصه هم ډېره ورځي ابله ورځ یو مشر راغی وی زوی ته مې نصیحت کو ایک دم کوټې ته لاړ ځان پسې ور بند کړه مې څه چلو شو وی د تمانچی کړس کړس مې واورېدو بوډې پې راخ کړه وی که بیا دې راته نصیحت وکړو کنه دا ځان درته ولم دوی استاسو نشي واپس کولی دوی ځاله په ټیک ټاک باندې فالوورز پیدا کوي دوی ټوله شپه موبایل کې مصروف دي والذین یبیتون لربهم سجدا وقیاما سوک بھی نہ پوئیگی کانو قلیلا من اللیل وما یحجعون وبالاسحار هم یستغفرون وبابک مفتوح للسائلین تدی جملو مانو مقصد دی خپل علماونا بیا تپوسو کئی چی تدی سمت لب دے وصلو باللیل والناس نیام آغا انسان کامیاب دے چ عبادت کی شپه تیره کی ناکام دے چ پلہ لعب کی شپه تیره کی او چ مؤذن آواز کی چ صلاۃ خیر من النوم نو دے کمبل راکا گی او د غفلت به خوب باندې ودشی شیطان خوشاله کی او رب العالمین ناراض کی کنا نو چ کله ډیر زیاد غصہ کو گیم کی مصروف ہو وی زردا وی پاس مونز بکے چی ڈیر زیادی تنکو وی یو دو دری زرز شابت پا ما طلاق وی انگور میرا من ڈکڑ لی زناسو میں ماتے وی چی کاکا جی زخو غر کشم تباشم میں اس سے چلو شو استازوی خو مال طلاق را کڑل ماور من ڈکڑی تو تمہیں ظالم دادی سو کڑل دا دې څه وکړل ته د الله نه نه یارېږې وی دومره حد ته رسېدلی و وی ما ته وایي چې ستا هم داسې وکړم ستا د هغې الله هم داسې وکړم موږ چیغې ووایه نوجوانانو دین نے اخلاص کړی اسلام نے اخلاص کړی ښا ما یو ځای کې بیان کوو یو کس چیټۍ راکړه وایي په ناروې باندې بیان وکړه ناروې قرآن شریف ته اور واچو ډسبین ته یې لړک تاسو ته پته ده که نه ما ورته وی موږ په ناروې باندې بیان نه کوو ته چې لږ کور ته لاړ شي که نه هغه کوم قرآن چې تاخ کې پروت دی
اغه قران برا واخلی توڑی بتی لگی اوسنڈی کا اللہ دے دی حافظان و دی قاریان لا عمر دراز ور کی اللہ دے دوی پا زوانے عمر کے علم کے برکت ہوا چھئی دوی دشپی قرآن ہوئی داغی قرآن برکات دی داغی قرآن برکات دی چنن منگ پا مخدز مکہ گرزو اللہ رہنا شادوگان و خنزیران نجوڑے زنا دا سی خرسی گی لگ خلق چی ٹماٹر خرسی زنانت وے حیا پردہ چاہتا ہے دیوال تا دوی خود سر اپ خبر نہ پوئی گی سوال در تک واپس شئی دخپلو بچو پا خلوتنو باندی نظر واچا وئی دوی تا توجہ وکئی دوی سر تعلق جوڑ کئی او عجیب حدیث در تویم اکرمو اولادکم تاسو دخپل اولاد اکرامو کئی او مولانا سیب سرناسم یو دعا کسان راغلل خکولی خکولی پٹکی پسرو خستا خستا دا سی معلومی دل چی قاریان حافظان دی زمان دا استاس چیو دے ورطا پاسی دو سلامی ور سر گوڑیر پادب و احترام نو چکل آگوی لڑل دا ڈوڑی چی ڈوڑی ساتم ورطا ہوکا نو ماتی تا پوستو کو مائی حضرت سے تاسو دے نوجوانانو دیر قدر کو دا سو کو ماتی ویل دا دوالا زمازا منو زنن پا دی حدیث باندی عمل کوم چی زد اخپل بچی عزت کو ما زد اخپل بچی خیال ساتم دا سرمین کوم تا ساغوی دا زان نلر اکلی لاپا گڑ وڑو باندی سر تا تی زان خبا کونو تا میاش میاش غصر خبری نکے جوانی ہے تیوانی زوانی خلی ون توب دے پا دی عمر کے خود چرکم پا بلائی باندی دسی پا قینچ قینچ قدمو نک دی او زبانی حال سر ہوئی کنا چیسی نو دا بلائی پری ہو سی دا خدا سی عمر دے دوی زان سر اوزے کئی دوی سر مشورہ کئی دوی لمنہ ور کئی دوی تا منت شورو کئی دوی تا زاری شورو کئی اللہ وی فعین تذہبون یا ایو الانسان ما غرک بربک الکریم سشی پا دمرا غرور کیا چولے واپس شا سوال در تکوم واپس شا سبا بل اور از ملک الموت سے ملاقات دے دا قبر زندگی دا دا روز محشر اور از دا حیث بطن لگی سورے بنی 9 کروڑ 30 لاکھ میل فاصلے کے دنور کہ 4.5 کروڑ میل ترہ کسی پا مخدز مکوا پا دے سمندر ورو لکی دا اس پا نبویلی شی انسانان بورات شی 4.5 کروڑ میل کے پورز دا حشر با دانور محمد الرسول اللہ سرور کائنات فرمائی یو میل فاصلی تراکس شی کانا تاکہ ورزی دا پارا تیارے ضروری دے یو مولانا سیب لے دعوت اکڑو کور تیرا اس طور لے ڈوڑی اکڑا مولانا صرف ڈوڑی اکڑ لو دو مشرانو دائیو طریقے کارمو اس پتنے لے گیتا سبوئے چید اخبرو قاری سیوانو تک کشی ہوئی کسنگا لا یاکلو طعام اللہ تقیون سیدہ اللہ پیغمبر فرمائی استاسو خوراک دینے کئی مگر متقی آو اب شو السلام سلام کوئی یو بلتا واطعم الطعام اللہ وستر کڑے کھنا پا دی خلقو باندی ڈوڑے خورا وصلو الارحام رشتی مقت کوئی سیل رحمی کوئی خوا دامی ماما دے دے سر مینے لگی دامی تر دے دیر بے خواندہ دے دا کاکا دے منخ پل مطلبے دے دا سو رزی جوندن خو محبت دا پارا کم دے زہرانیم چی نفرت تا وزگاری کی خلق سنگا
یو څومره زندگی دا په نفرتونو یې تیروي کنه. سوال کو خا محبت سره تیر کئ د مور په دعاګانو یې تیر کئ د پلار په مینو محبت یې تیر کئ. وادو کی دو ورځې بعد خبر شو یرا خو جدا شوی دی ولی خزه خوشحاله نه وا خلکو مړ زناورو سپی په اشارو عادت کړل مړ توتی ته خبر یې زده کړې یو خزه ته مټ ته نشي جوړولې زه دا خبره نه منم د کګې پوښتې نه جوړاله کاکا زو نه نېږېږي او زما دې د الله په ذات باندې قسم وي داسې نېږېږي چې ځان ته سوی خو که ستا په زندګۍ کې دین دی ستا په زندګۍ کې قرآن دی نن چې لور په بازار کې ګرځي نن چې خور بې حیايي سره ژوند تېروي نن چې مور ټوله ورځ په بازار تاسو ته پته ده دې کې دا خاوندان خاوند ملوث دی زوی ملوث دی رور ملوث دی په دې ټیبل باندې لګي روپۍ پرتې وي پیسې او هغه پیسې اوس نشتا پیسې چرته سیلې راوړې دي نو په دې دسترخوان باندې راغورځېدلې دي او مولا غریب خواسم بس 3000 او 5000 کې اوسم روان دي ستا گزاره په 50000 نه کیږي کما کما بیان کو مونږ سره وخت وفا نه کوي کما کما بیان دا غریب اوسم 5000 باندې ته د ریټ 5000 وې نو مولانا صاحب که چرته هغه پیسې اغستی په دې ششو پنج کې یو کال تیر شو ورته ویلی نشم خپه به شي چې کال پکې تیر شو یو کال بعد یې ورله بیا دعوت وکړو راوی غوښتو مولانا صاحب خپه نه شي ادبا احتراما یو عرض کوم مولانا صاحب ورته وایي اوایا ویره جی تاسو پروس کال دلته کې روټۍ خوړلا او دلته لګي پیسې په دې ټیبل باندې پرتی وی او لاندې راوغورځېدلې او اگر روپۍ مونږ هم نه دي اغستی زه ستا ډېر معتقد یم او ستا ډېر خیال ساتم مونځ در پسې کوم ډېر احترام دې کوم دومره راته ووایه چې هغه پیسې چا واغستلې. مولانا صاحب چې دا خبره واورېدلې سترګو کې اوښکې راغلې ډېر زیاتې وژړل دی ورته وی حضرت ما دې د پاره نو پښتنه نه وکړې چې ته دې غمجن شي او ته دې خپه شي دې د پاره مې ته پوسوکو چې هغه پیسې اخر چرته لاړې عزیز لکه مې یو شک دی دا مې ختمه ولو. مولانا صاحب ورته وی په دې نه جاړم چې تا ته پوسوکو جاړم خو په دې چ هغه روپۍ هغه پیسې مار اغستې وې یو کال مخکې هغه پیسې ستاسو په کور کې هغه الماری ده د هغې الماری کې پتاخ کې یو قرآن مجید پروت دی د هغې قرآن حکیم په اولنۍ صفحه کې آغا پیسې ما کې خود دي د افسوس خبره خدا دا چې تاسو ته په دې ټول کال کې د دغه قرآن ضرورت نه دی پېښ شوی چې تاسو د قرآن راغستې وې. د ځمکې مسلې وزر راوالي معتدا قرآن وې ناویلې په سر باندې نیولې دا زندگی خو خپل بچو ته وخایې کنه چې دا قرآن د خپل زندگی منشور وګرځوه بچیا کامیابی به ملاوي. اخیری نصیحت جمعات کې ناسم یو مشر راغی ماته مولانا تاسو خلکو ته بیانونه او تقریرونه کوئ ما ورته صاحب هم ډېر عاجزان څه کمې پېښې شوی معذرت غواړو نه پوهېږو و یو دوه نصیحتونه درته کوم ما وی وکړه تا
وی بچی ادھا لکھ گھنتے مزی او لذت دا پارا گنا مکاوا مزہ با ختم شی و گنا با باقی پاتی شی بچیا دلگ گھنتے مشقت دا یارے نیکی مپرے دا شپے با تحجد تا پاسم کنا یخنی دا پا یا خوبو با ہوتا اس کو اجرے دیر زیاد دے سارا منست پاسم یخنی دا دا سارے نمازیان سمرا کم شو سمرا کم شو د جمع منز والا ډیر دی اختر منز والا هم ډیر دی خصوصا د جمع په یخنۍ کې چې د خپل ملګرو علما نه تپوس کوم کنه دوه دوه نیم کسان صف کې ولاړي ټول د غفلت په خوب دی بی بی عائشه فرمایي پرشتې رزق تقسیمای څوک دی نو بس وده پاتې شي پخپلو ودونو خوشحالو کې داسې پروګرامونه جوړ کړي تاسو ته اوس پر خپل ناسته باندې فخری فخر شته زړه ته سکون ملاوي کی کنه شروع کې مې درته کم یو آیت ویلو اذا ذکر الله وجلت قلوبهم مسلمان شان دے خا چې د الله خبر اوري زړه به خوشحالي کی د حقوق العباد به خیال ساتي خپلو مجلسونو کې دا الله خبرې کوي مونږ بازی زینو ته لاړ شو د چا دوه لوریانې وشي د چا یو لور وشي نو چې زوی وشي داسې په پنجو باندې ګرځي ټلیفونونه هم کوي خلکو ته او چې کله لور وشي نو دی غمجنی او پریشانۍ اکثر ورشو نو مونږ ته وایي اذان ورته وکړه نو مونږ چې اذان کوو چې ورشو ته به دی کور کې مړی شوی دی لور خو رحمت دی شکر وباسه چې الله در باندې دومره رحم کو چا د یوې لور تربیت کو چا د دوو لوریانو تربیت کو د الله پیغمبر فرمایي هغه واده کړې اب جنت کې ما سره دا سیدا ګوتې داسې ونیولې کور کې د مې وړه ماشوم لور ده نو مونږ دې ماشومانو سره ناسو ما غل بچا وزیر هغه لوبې کولې کاغذونو باندې لیکلی کنه تاسو ته پته ده نو غل باچا وزیر زه خو په لومړي ځل باچا راووتم په دویم ځل پکې وزیر راووتلم په درېیم ځل چې مې کاغذ وکتو ما خپل کاغذ پټ نیولی دی ماشومه ده څلورو کالو نو چې کوم بغل راووتو نو په هغه مونږ چونګارې لګولې هغه ویل سبحان الله نو به هم پرېښود چې کله زه غل راووتلم او په ما دې نورو ماشومانو چونګارې لګولې زما دې ماشومې لور ما نه لاسونه چاپېره کړل او په ژړا شوه وي زما بابا غل نه دی زما بابا غل نه دی لور داسې ده مخه پکېږا الله پیدا کړه الله به رزق هم پیدا کړي که خواښي وویل زما دا انګور څنګه چې زما خپله لور ده کنه دام زما لور ده کنه مونږ دې خواښي ته سوال کوو مینت کوو دا خپله لور وګڼه په دې داسې خپه شه سر په یخنۍ کې کدا زی جارو کئی تدی خپو تا او گورا کچورابی پخپو ندی پدی خپش دی تو وہ بچی اچورابی پخپو کا پدی دا سی خپش سنگ چی پخپل لور خپا کی گئی دام دا چالور دا او آغی انگور تا زما دا نصیحت دے دے دردونو نڈک سوال ور تکوم آغی خورا کئی تا چه هن لباس لکم و انتم لباس لهن ستا خون ستا لباس دے جامع دا تداغی جامع داغی لباس ستا عزت دے تداغی عزت دے او داغ خواق اقبل مورو گنا سنگ جستا مور دا وی رزق کی برکت نشتا نا بلا ورز می مرگرو تا خبر کولو می رزق کی بس برکت راشت
دلته غوخه پخېږي او الته موبایل پیکج ملاو دی خپل مور سره خبرې کوي او د سخر د کور کمې بادې رادې سپکې سپورې غیبتونه یو گھنٹہ کې ټول الته بیان شو یو گھنٹہ کې ټول الته بیان شو دیرې زخ کې بس برکت راشي برکت براشي نه برکت خوبال راځي چې ته سوره یاسین وې ته خپل خاون تابعدار یې بچی سنبھال کے مدرسې ته ولېږي او بیا نفلونه وکړه غوې د پاره بیا د قرآن تلاوت کې بیا د بی بی فاطمه غونته حیا تیرې بیا بغیګه کې حسن حسین پیدا کیږي کور کې برکت راځي ان شاء الله داسی وکاو کنه ان شاء الله سړے اغه سړے دے چې په کردار شي سړے اسی په تن باندې به سکے چې چنار شي سړے او چې د دین په شمع سر نشین دینو دې راخده چې مردار شي سړے واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین